سلورم یو مسله چې دا ډېره مهمه مسله ده د قران د فهم او د پوهې د پاره د هر صورت په ابتدا کې یو سلور خبر زمونږ مشایان ذکر کوي ربط د صورت یو دعوه د صورت دوا خلاصه د صورت درې امتیاز سلور خدا قرآن سپر زیون واجب دی اون سنت دی خواه دسی نه چه کلی من پریدو بیتاش خفه و جده ولی زیکی اونو یلی بس یو طریقه ده ده پهم ده قرآن انشاءاللہ یو پینزمت لپز و سمن بویو انشاءاللہ اللہ ده منگو تاسل توفیق را کی چه ده اللہ ده کتاب صحیح خدمت تو کو اگه داده چیز من طالبان ورونه قرآن به وی ځان به ښه ستړی کی بار ته یو څوک تپوس وکړي طالب جان د دې صورت څه مقصد دی بدله به پته نه ورځي نو موږ به یو ټکی وایو مقاصد سور القرآن د قرآن د دې صورت څه مقصد دی ورسوره فاتحه کې مقصد ویل یو کنه چې خلاصه تو جمیع الادیان د ټولو دینونو خلاصه ده ایاک نعبد و ایاک نستعین ان شاء الله بقره کې به مقاصد یو چې د سورې بقره څه مقصد دی دی ولنه خبرې لرزو دا مسله لږه اختلافي ده نو دې کې لږ بس کو هغه دا دی چې ربط د سورتونو د قران او د آیاتونو مینځ کې د دې صحیح حیثیت دی دې کې د علماو دوه نظر دي یو د جمهور مفسرینو قول دی هغه وی ربط بیانول دا ډېر مهم شی دی د قرآن ډېرې پیدې د ربط نه معلومیږي کلام کې الفت او خوند د ربط نه معلومیږي او دا ډېر باریک او دقیق علم دی مشهور عالم دی قاضی ابوبکر ابن العربی دغه کتاب دی سراج المریدین هغه کې وای د قران د کلمو د یو بل سره بته چې یو مضمون ته معلوم شي دا ډېر لوی علم دی ښا امام رازی لیکلی دی وای اکثر لطائف القران مودعه فی الترتیبات والروابط وای د قران ډېرې باریکه پیدې د ترتیب او د ربط د قران نه معلومیږي باس علماء ویلی دی چه ربط معلوم اول دی سحسن دا کلام معلومی گی من محاسن الکلام ارتباط بازی ها بی بازی ویدار دیر مهم دی عز ابن عبدالسلام چه پا شپک سو سولیخ کی وفات دی هجری کی اگو این مناسبت دا دیر خیستا علم دی دې سید اتحاد په کلام کې راځي کلام بالکل متحد وګرځي دی یو بل سره شیخ ابوبکر نیسابوري چې 340 کې وفات دی هجری کې دا ولنه غانم دی چې بغداد کې د ربط علم ښکارا کړي اول من سر علم المناسبه او دا عادت دا طالبان بولا راتلل یو طالب با آیات ہوئیو دبا ہوئی لی وایا دا آیات دی بل پس سنگ راو مثلا ذالک الکتاب پس اللذین یومنون دا ایت والی راو وکان یزری علا علماء البغداد لعدم علمهم بالمناسبة دبا ویل دا بغداد دیر خوشی مولین دی عیب بے پلگو چه دوی ده قرآن که مناسبتون و ربطون و بانده نپویگی نو ربط ده قرآن در دیر بهترین علم ده ده جمهور علماء و قول داده ده وجه نا امام بیقائی رحمه الله کتاب لکھلے ده برهان الدین بیقائی ده تصو پنزاتی که اوپاد ده تفسیر ده
نظم الدرر في تناسب الآيات والصور خط تفسيري لكل إمام بقائي دویش جزء که کتاب چاپ شده، وسیله کم کم چاپ ده. سیوتی او کتاب لکله اسرار و تنزیل. دویم کتابی لکله تناسب الدرر به تناسب الصور در سیوتی کتاب ده. ابن کثیر و نور علماء دی باندې تمرکز کوي ربطونه ذکر کوي. زمان استاد شیخ محمد طاهر نور الله مرقده کتابی لیکل سمت الدرر به ربط الایات و سور نشنا علم دیر فواید دی که خکاره کیگی دویم قول پده باب کی ده بعض علماء دی خاص کرد محمد ابن علی ابن محمد الشوکانی تداخل نظر دی محمد ابن علی ابن محمد الشوکانی دول سوا پانزوس کی اوپاد دے زمان گا استاد سے دو سوا کال اولان دے تقریبا آغا تفسیر دی کرے دے پتو القدیر دا شوکانی یا بنی اسرائیل لان دے آغا بے پنی رد کرے دے وی بازی خلق رد تو نوی وی دیتا ہی ضرورت نشتا زکا قرآن پا مختلف واقعاتو کرا کرے دے نو یو واقعی یو شانی نو بلا بل شانی نو بلا بل شانی ویدی رب تا یہ ضرورت نشتا دیر تیز تلے دے اعلم ان کثیر من المپسرین جاؤ بعلم متکلب وخادو پی بحر لم یکلفو سباحتہو دسی دریب کی ویلان بووی چی دی ندی مکلب شوی وستغرقو اوقاتہم پی فن لا یعود علیہم بفائدتن وَذَلِكَ أَنَّهُمْ أَرَادُوا أَنْ يَذْكُرُوا الْمُنَاسَبَةَ بَيْنَ الْآيَاتِ الْقُرْآنِيَّةِ وده ده امام شوکانی نظر ده ده جمهور متقدمین و قول داده چه نربط بیر مهم شده او ده که انشاءاللہ دیر فیده ابدی ده با من وقت وقت سویو ده اللہ پا مدد و ده اللہ پا مشیط نانی دویم خبره در سوره بقره دعوه دعوه در سوره صدا ده دعوه که در خبر علماء ذکر کهی چو کوئی در سوره دعوه ده اثبات المقاصد الاربع بالحجج تام ده سلور مقصدونه دی دا پا پورا دلائل ثابت ہے توحید رسالت جہاد و انفاق اثبات المقاصد الاربع بالحجج والبراہین مقاصد اربع سے دی توحید رسالت جہاد و انفاق چا دا ویلی دی دا سورة بقرہ دعوتا عرض الاسلام بے اجمعی ہی طول اسلام پیشکول خلق ہوتا اسلام وید شپگ و شئینو نا جوڑ دے ایمانیات چغیت عقائد وی یو عبادات اعمال چوتا وی دوا اخلاق چغا انفرادی امور دی معاشرات چغا شریک زندگی تی رول دی معاملات کاروبارونا خلافت و نظام چدا اجتماعی امور دی اشپگ خبری اسلام تی باس کئی او سورت بقریر دے شپک وارو نباس کرے دے ایمانیات عقائد مشتا عبادات و اعمال مشتا اخلاق مشتا چی انفرادی امور دی معاشرات مشتا دے معاملات مشتا خلافت و نظام مشتا انی جائنن پی لرد خلیفہ ان اللہ قد باس لکم تعلوت ملکا نو دے سورت دعوش و عرض الاسلام بی اجمعی ہی طول اسلام خلقو تا پیش کئی در این قول داده سورت دعوت سدا الیمان باللہ والرسول و بکتابی و بالیوم الاخر
ایمان اللہ بانی، پیغمبر بانی، کتاب بانی، آخرت بانی، و ترغیب الی ذالک، ایمان تا ترغیب، و فوائد ذالک، دا ایمان پیدی، و نقصان و ترک ذالک، و جتو کی ایمان پریدی دا غی نقصانونا. بس دا خبری وی صورت ذکر کئی، الایمان باللہ و برسولی و بکتابی و بالیوم الاخر والترغیب للایمان و فوائد الایمان و نقصان و ترک الایمان. خود ارطول انا تعبیرو کئی پا دعوت الایمان سرا. سرورم خبر دریم یاد کئی مقاصد السورة دا سورة بقرة سا مقصد دے. نو دا سورة بقرة مقصد پا یو دو تعبیر تویم، یو دا اثبات المقاصد الاربع، مزدہ مقصد دا سورة بقرة دے اثبات المقاصد الاربع. سرور مقصدون دا سورة خید دا، رنبے مقصد توحید دا اولنا ترشپک نوی پورے قل من کان عدو اللی جبریل. دویم مقصد رسالت دا قل من کان عدو اللی جبریل لئی سلبر رام تولو وجوہکم غالبا یو سرشپک اویا دے. درین مقصد جہاد دا لئی سلبر رانا یا ایوہ اللذین آمنوا ان پر خود آیت القرسی نمخ کے دایات چھے دے دو سو سو رازی اسی اگر ایسو میں آن دے ستا سی ہوئے ہوئی کہنا یا ایوہ اللذین آمنوا ان پر خود مما رزقناکم من قبل آیاتیا دو سو دری پانزوس خورے دیکھیں جہاد او دا آخین آخر پوری بے دیکھیں انپاک چاہتا ہوئے دیکھنا چھتما تغریت صدا پاسا دا دونیمی سپاری صورت دے ما تا دے مقصد ہویا ویا انشاءاللہ من کانا عدوانی جبریل پوری توحید لئی سلبر را پوری رسالت یا ایواللزین آمنو پوری جہاد اخیر پوری ان پا بزا سور بقاری لن حاصل لے دا کنڈ زوئے ویسا خوگوئے ویسا خوایا کانو چھر طول نشوے لے نو دا خوایا. دویم مقصد صورت او دا اندر پیداناک دیکھا اعداد الامہ لعمارت الارض والقیام بدین اللہ وبیان اقسام الناس وبیان اصول الایمان وکلیات الشریعہ. سورہ بقرہ کی پینز خبری دی غٹی غٹی اعداد الامہ لعمارت الارض یو دسی خلق تیار کا چدا اللہ دا ازمکا پا دین عباد کی والقیام بی دین اللہ دا اللہ دین بانک لکی دل. درین و بیان و اقسام الناس دنیا کی چتون انسانان دی دا غیر طول و اقسام دا تخی دا خلق دے دا خلق دے دا دے دا دے و بیان و اصول الیمان و کلیات شریعہ اصول دا ایمان و دا شریعت کلی دا سورہ بقرہ ذکر کئی. نوسوائے سورہ بقرہ کے اول خبرت سکشوا اعداد الامہ لعمارت الارض دویم القیام بی دین اللہ درم بیان و معرفت اقسام الناس خلق بفیر جنی کنا او سلورم بیان و اصول الیمان اور پینزم بیان و کلیات شریعہ اسو خبری بقرہ کشو پینز خبرشو امت جوڑ کا چدا اللہ اس مکعباد شب دین قیام بی دین اللہ دا خلق و اقسام و پیجنا اصول دا ایمان و پیجنا کلیات دا شریعت و پیجنا بس سورہ بقرہ دا دینا باس کئی. سلورم خبر دا سورت خلاصہ اجمالی خلاصہ سورہ بقرہ صدور حصے دا لنبی حصہ چھیانو ہے بشپک نوی پوری دا توحید دویمہ حصہ ایک سو چھیت تر لے سلبر را یو سلشپک اوی ادغ زیب پوری دا
رسالت درما حصہ یو سل تری پن زوس ایک سو تری پن جہاد ویم تور سو تری پن او سلورم حصہ آخر اپور یقی کی انفاق فی سبیل اللہ بسار صورت لن حاصل شو تفسیری خلاصر صورت دادا سورہ بقرہ سلور حصے دا رومبئی حصہ شپگ نبی پورے دا دا سلور بابا دا سو بابا دا سلور رومبنے باب آیات شلم پورے دے یا ایو انہا سعبدو دا آیات پورے یو اشتے ہو کہ شل دے دے باب کی اول دا قرآن عظمت ذکر کئی ذکر د درې صفاتونو د قران الکتاب یو لا ریب فی دعا هدل للمتقین درې به درې ډلې ذکر کوي مؤمنان او دا غي پنځه صفاتونه او دنیاوی او اخروی چې سا اولایک علی هدل ربهم اولایک هم المفلحون دویم اڈالا کافر او داغی دری قبائح ومن الناس دا ان اللذین کفروسا حکم دنیاوی و اخروی ختم اللہ علا قلوبهم اولهما عذاب عظیم بہترین جماعت ذکر کئی چاہے تا منافقان ہوئی ومن الناس من یقولوسا فنزل اس قباحتون داغی سرد حکم دنیاوی و اخروینا او اخیر کدری مثالونا او کسویب مسلهم کمسل اللذی او کسویب من السماء یکاد البرق یخطف ابصارا او اخیر کبی تفریب توحید بانی باب چی ختمی اخیر کبی توحید بانی تفریدا ان اللہ علی کل شیء قدیر بس اللہ قدرت بمانے حاصل دباب سے شو عظمت دا قرآن پس ذکر دا دری صفتونو دری ڈالی سرد حکم دنیاوی و اخروی او دا صفتونو دا غونا او آخر کس شیء شو دری مثال او بے تفریق توحید ان اللہ علی کل شیء قدیر دا دیشل و آیاتونو حاصل شو امتیازات دا سورت سورہ بقرہ سے امتیازات دی نو یو امتیاز پیدا ہے چہ دا قرآن دا بٹو سورت دن دے بس دا امتیاز شکتا دویم مسامین عالیہ دا قرآن سلور ذکر کئی دا امتیاز دے درم پنزلس انسیلہ پدے کے دا بل امتیاز سلورم دا غوا واقع ذکر کرے دا دا بل امتیاز نہ شبہ پرسالت دا رسول اللہ دا غی جوابنا دا بل امتیاز واقع دا ابراہیم علیہ السلام دا دری پیدو دا پارا دا بل امتیاز تحصیب الاخلاق تدبیر المنزل سیاست المدن دا دے مسائلیم ذکر کردی دی دا بنی اسرائیل و قسیم ذکر کردی دی علم ترائل اللذین خرجو من دیاریم علم ترائل الملائی من بنی اسرائیل آیت القرسیم در کے کنا دا نمرود و دا عزیر علیہ السلام و دا ابراہیم واقعان دا ان پاک شرطونا و مثالونا آیت المدائنب کے دار نشنا دے امتیاز نڑک صورت دے زر پکے وامر زر نواہی زر حکم زر اخبارات وغیر صادق نورم دیر امتیازات دے بسم اللہ الرحمن الرحیم امداد غارم پشورو کے پنم دا غاللہ چلے گلے دے قرآن دا پارا دا تقوی
بسم اللہ الذی انزل القرآن للتقوی الرحمن الذی عم بنعمه بنی اسرائیل اغا اللہ چی عام کری دی بنی اسرائیل پخبر نعمتنو الرحیم الذی خص نبینا ببعثته الى جميع الناس اغا اللہ چی خاص کری دی زمان پیغمبر پلے گلو بانی طولو خلقو تا الف لام میم دا سورة اولنے یاد دے اول دا سورة کی الف لام میمی ذکر کری دی پا کم سورتنو کی چھے ابتتا پدیز الفاظ راغلی الف لام میم انشاءاللہ رستے ویما او دا حروب راغلی نو دیتا حروب مقطعات وی سشیوتا وی دے بارا کی اوچو خبری نو اسکوم دا با رسا سورتونو کی بینک ہوں خواب قرآن کے دا مقطعات پر پینز طریقوں مستعمل دی سو طریقوں بانے پینز طریقوں بانے دا مستعمل دی احادی مپردار چھوٹا وی یو یوم را غلے دے سواد قاب نون ایو یو دیکھا سورہ قاب کے قاب دے سواد کے سواد دے قلم کے سدے نون دے نون والو قلم یو مائستو کلا اللہ دو دو یو کھڑی سنائی چھوٹا وی تو احا تو احسین احامیم ایسو سو یو کھڑی دی کلا اللہ سلاسی ذکر کری دری دری یو کری علف لام میم علف لام را تواسیم میم دیسوی ذکر کری دری کلا اللہ روبائی ذکر کری دی ترکیبی در صدورو نکڑی علف لام میم سار سور عرب کے علف لام میم را اکم سورت کے دی رات کے صحیح بے بر غلط رہا بنے انہوں نے کلا کلا اللہ خماسی ذکر گئی پینزہ یو کی کاف حا یا عین صاد سورہ مریم احامیم عین سین قاف کم سورت دے شورا کی امام ابن کثیر دارنگی امام ابن عادل دمشقی حنبلی اللبات پی علوم القرآن کی دا ذکر کری دی چھ دا مقطعات و پنز طریقی قرآن کی دی احادی سنائی و سلاسی و ربائی و خماسی دی بارا کے دو ہم خبر آیا دا کئی دی کے دو ما سبجی دا علماء ہو دا متقدمین علماء پنیز دیتا حروب ویلیشی زکاغی پا حر کلمہ دا حرب اطلاق کئی کئی سمیو کپی علیو کحربی او دا متاخرین پنیز دیتا بے اسما ویلی زکا دای بویر علیب دا اسم دے دا پار دا سشی دا غنیق چو والار دے دا دی لام اسم دے دا لام او میمی سمدی دمیم دا پارا متاخرین و تسنو بھئی اسما بھئی او متقدمین دی تسنو بھئی حروب و توئی او دیتا مقطعات وی قطع جدا والی توئی زکا دا با دیو بلسا علم بنوی خوا دسی نچی علی بلامیم سواد کی ویچ علمس نن علمس علمس بنوی قطع باب کی که علف لام میم او سشه سوال اگر کلیکل مرکبی خودے مارے با اطلاق سشے کے مفرد بے پکے دا مقطعات چھدی دا ٹھول سوال دس حروب دی سو حروب دی سوال دس
د یو کم دیر سورتونو ابتدا کې راغلي دي. به حسب تکرار ټول اتاویا دي، شعب الایمان متاویا دي کنه. چې تکرار ته لري کې نو څوار بس پاتې کیږي، چې ما تکرار یې نو زودي اتاویا. بعض علما وایي وایي دي کې شعب د ایمان ته اشاره ده. دا کوم حروف دي؟ دې کلمې را جمع کړې دي. ولې فیضان صاحب نص حکیم دا د حکمتناک الله آیات دی، قاطع یقینی دی، او له سرون د لب کې راز هم شته. چا داسې ویلې دي چې داسې ووایه لم یستع نور حق کرها، چا چې حق بد ګڼلی دی نو الله یې ډیوه نه ده بده کړې. لم یستع نور حق کرها، چا د سیویلی دی چې دی حروف کې دی تورق سما کان نسیها، چا چې ته خبره کوله بدې بزان مګنا بزان یې سید شکنا تورق سما کان نسیها، ته ته څوک به په سو دی سید کوي او ته بده خوشاله کې نه. روافض شیو بویل د سیوایا صراط علیین حق نمسکوه، روافض ویلې سرات علی د علی سیبلار چې دا حق حق دا او نمسکه منګ په منګولې لګو سرات علی حق نمسکه. علی سنت والجماعت پر دې جواب کوي ته سمو آیا دا سیوایا چې صحه طریقه کما سنت د نبی د سنت او سزام برابر کړ سم بش ګوره دې کې صحه طریقه کما سنت طرق سمع كالنسيها لم يسرع نور حق كره يا صراط علي حق نمسكه يا نص حكيم قاطع له سر. دي كده سمر جملة چرا غلي دي بس بس شئ دي كلمات شئ دي دا مقطعات دي كفا حر تعريب باني وي سلورة مفايدة دري عقيدة بدا مقطعات بارك ساتي حروف مقطعات مبارک به سو عقیده ساتي درې عقیده. اول عقیده ابن کثیر ذکر کړی دا چې دا عقیده به ساتي چې دا حروف الله به پیدي نه دي راليږي فائدہ کشته دي. او که څوک دا وایي چې قران کې دې کلماتو کې څه پیدا نشتا نو ابن کثیر وایي دا ډیر خطا او خمقل سره دی. نو یو عقیده بدل لري چې بس زمن په ایمان دی کل من عند ربنا الله عبس نه دی رالی ګلی دې کې فائدہ شته دی. دویم عقیده امام سیوطی لیکلې ده. سیوطی وایي مقطعات چې الله په کوم صورت کې رالی ګلی دي هغه حروف دغه صورت سره مناسب دي. لکه څنګه قاب د سوره قاب سره مناسب دی، نون د قلم سره مناسب دی، الف لام میم د بقره سره مناسب دی، الف لام میم صاد د چا سره عرب سره، قاب حیا صاد د چا سره مریم سره. ان شاء الله بعض مناسبتونه به مونږ وو. درې ما عقیده دی کې دا دا چې دا دلالت کوي په اعجاز او بلاغت د قران باندې. یا خلقا ای عربو ای دا قرآن مخالفینو تاسی چوی وی دا پیغمبر دا قرآن دا زان نجوڑ کرده را شید دی یو الیف لام میم مانا و پیزه بیزاوی وی وی پتحد دا بی اقصر سورتی اللہ و لچی رنجور که چور شید یو وڑو کی تکی مانا و کئی بس نادری عقیدیب کی دی بینزم خبره او دا لگه اوبده دا اقوال د علماء او د مقطعات مبارک اقوال د علماء او د مقطعات مبارک زه ان شاء الله د دې علماء او اقوال ذکر کوم او به اخر کې چې کما
غورا و بہترین خبر دا انشاءاللہ دا غیر تذکرہ کو شعبی سفیان ثوری محدثین اغی وئی ہی سر للہ فی القرآن ولکل کتاب سر دا ہر کتابی او رازی او دا قرآن راز دا مقطعات دی بس او دا قول دا ابو بکر رضی اللہ عنہ علی عمر عثمان بن مسعود دا ډیر صحابونا قرطبی او بغوی نقل کړی دی امام ابو حاتم وی ویلا ندری ما اراد الله بها من بدین پویگو چې الله په مقطعاتو څه اراده کړې ده. ابواللیث سمرقندی د عمر عثمان علی ابن عمر عثمان ابن مسعود رضی الله عنهم نه نقل کړی دی چې حروف مقطعات من المکتوم الذی لا یفسر دا غپټ علم دی چې د دې تفسیر نه کیږي. تفسیر سمرقندی د دې قول نقل کړی دی. جمال الدین قاسمی وی وی خلق دو قسم شوی دی. بعضی وی چردی علم مستور دی بس اللہ تا پتہ دا او بعضی خلقو چا تفسیرون کڑی دی تاویلون ماویلون دا غا قول چنے تا دیر غورا دی چھ بس حروف مقطعات دی علم دا اللہ سرے دی وجن علماء وی وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمُرَادِهِ بِذَلِكَ